सिंपल हार्मोनिक मोशन मंग स्टार्ट करो और पागा माने मंगा और नया लेक्चर सिंपल हार्मोनिक मोशन बॉल एंड बाउल सिस्टम द पारा डिस्कस करो नन जमंगा चिकम दे यो द्वयम एग्जांपल दे चागा हम सिंपल हार्मोनिक मोशन एग्जीक्यूट कई और तमंगा स्प्रिंग मास अटैच सिस्टम चिकम मोशन दे अजिकम किस्म मोशन के हम जमन सर ऑसिलेटरी मोशन के राजी होगा फर्दर पर स्पेशल टाइप सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेशन की जिकम दे जमन सर राजी डायग्राम द टोन नमख के दिक्र थ्योरी से नष्टरे जके जडर सिंपल लिखली स्प्रिंग मास अटैच सिस्टम मतलब दस यो सिस्टम च बाकी स्प्रिंग के दागा सर यो मास अटैच और दा जिकम दे जमन सर अप डाउन मोशन के या पे टेबल बनता है खुद और हॉरिजॉन्टल मोशन के न हॉरिजॉन्टल मोशन की बबिया फ्रिक्शन द टेबल सर खामा खा इन्वॉल्व भी न मुजात प्रेफरेंस और कोच बारे सपोर्ट भी जमन सर और पागे पस यो स्प्रिंग भी और आगे यो एंड सपोर्ट सर और द स्प्रिंग द्वयम सर चिकम दे एंड दा यो मास सर अटैच भी और दा तिसरा के दा अप डाउन मोशन के देता मंगा स्प्रिंग मास अटैच सिस्टम मोशन चिकम दे मंगा कंसीडर करे दा जमा सर सपोर्ट दे दा नमा यो स्प्रिंग दासी राजोरन करे दे दे जपोरी सहीदा और दा दिसरे मास अटैच दे जपोरी दा यो रेफरेंस लाइन दे ओ दा तमंगा ओरिजिन वही च कम बाने स्प्रिंग जमन सर आप अनडिस्टर्ब हालात की पखपल जे वाली प्रोत दे को फरस का सदा दे मीन पोजीशन ना चिकम स्प्रिंग पर अनडिस्टर्ब हालत के दे च बदे जबाने हर किस्म कुर्सुने मजमुआ चिकम नेट रिजल्ट दे जीरो बराबर हुई बदबाने ज फोर्स अप्लाई कम चिकलमा फोर्स अप्लाई को मुदा पर दे जना योनी भी पोजीशन दे जता राशि सही दा औदा चिकम दे जमुन सरा द ओ ना ए तलाड़े सही दा ए पोजीशन तलाड़े यानी कि द अप्लाइड फोर्स न वजना दा पॉइंट ओ ना यानी कि द इक्विलिब्रियम पोजीशन ना एक्सट्रीम पोजीशन ए तलाड़े और दे दौरान के द एक्स डिस्प्लेसमेंट कवर को दे वक्त दा जमा सरा पोजीशन ए बाने मौजूद दा उस पदी जबाने चिकम दे जमुन सरा दा बॉडी चिकम दे स्प्रिंग चिकम दे दा पर गजीदली हालत के दे सही छोला दा पदी जबाने नहीं सारी की दा वापस जोर की दा वापस चिकम जोर की और आगा जोर बेटा ओ तरफ तदे मीन पोजीशन तरफ तदे पागा बॉल एंड बॉल सिस्टम की मंगे वेलो चेदस यो फोर्स चाह कोशिश हो की दा बॉडी पे तखपल आगा जोर पोजीशन ता इक्विलिब्रियम पोजीशन तरावली आगा तमंगे रिस्टोरिंग फोर्स नाम वर करेवा और बॉल एंड बॉल सिस्टम के आगा रिस्टोरिंग फोर्स आगा दा बॉल वजन नदर तो मंगे गुरु दामा द पॉइंट ऑन ए तरा वस्तु द चादा वजन दे प्लेट फोर्स द वजन और द डिस्प्लेसमेंट x कवर को उस पदी जबान चिकम दे दा मास द स्प्रिंग अटैच सिस्टम चिकम दे दा नहीं सारी वापस जोर के दा वापस जोर तमंगे रिस्टोरिंग फोर्स होई और कुमंगे गुरु दे वक्त द रिस्टोरिंग फोर्स डायरेक्शन ओ तरफ तरे सही दा वापस ओ तरफ त जोर के पागा डेफिनेशन के मंगे वेलो चेरा जमन सरा रिस्टोरिंग फोर्स टूल मरला मीन पोजीशन तरफ ते और गुजर डिस्प्लेसमेंट तो गरम डिस्प्लेसमेंट जमा सर द मीन पोजीशन ना ए तरफ त शवे देखना दा यानी कि दा अवे फ्रॉम द मीन पोजीशन यानी कि फ्रॉम ओ टू ए और रिस्टोरिंग फोर्स चिकम देता टुवर्ड्स द मीन पोजीशन दे इट मींस च बदे के जमा सरा रिस्टोरिंग फोर्स समझता और डिस्प्लेसमेंट समझता और कुमंगा मैथमेटिकली कतरी होगा ना मैथमेटिकली जमा सरा द सिंपल हार्मोनिक मोशन डेफिनेशन हो एक्सेलरेशन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बाय x थी या रिस्टोरिंग फोर्स चिकम दे जमा सरा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल भी x था खुदा दोना में बोलते सही अपोजिट तो गुदल तसो को रमान को पॉइंट ए बाने बेता जोरम के रिस्टोरिंग फोर्स समझता और आगा चिकम दे मीन तरफ तरे और दे नमक के मादा ओन दा एता पदे डायरेक्शन के रवड़े दे पदे की मा डिस्प्लेसमेंट पैदा करे डिस्प्लेसमेंट द ओन ए तरफ तरे और रिस्टोरिंग फोर्स चिकम दे दा द ए ना वापस ओ तरफ तरे लिहाजा रिस्टोरिंग फोर्स हम पूरी सिस्टम के स्टा ए ना ओ तरफ तरे और एक सम द ऑलरेडी मख के वाले की कड़े दे द ओन ए तरफ ता और दोना जमन सरा अपोजिट थी सही है यो द ए ना ओ तरफ तरे रिस्टोरिंग फोर्स और डिस्प्लेसमेंट जो मख के शवे आगा ओन ए तरफ था लिहाजा डायरेक्शन इन अपोजिट दे रिस्टोरिंग फोर्स हम पे किस्ता और डिस्प्लेसमेंट हम पे कवर शवे इट मींस जमा सर स्प्रिंग मास अटैच सिस्टम चिक मोशन दे मुदाम काइंड ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन जो एग्जीक्यूट कई देव जना मंगा दरदा पर अल्लाह दे मैथमेटिक्स को सहीदा और आगा मैथमेटिक्स के आखिर के उदा रिजल्ट जमन सर राले चिकम द सिंपल हार्मोनिक मोशन मैथमेटिकल डेफिनेशन दे रूम वो जी स्प्रिंग जमन सर सिंपल हार्मोनिक मोशन कई दाशान वदा पे ओ वाली सारी गिनो बिकॉज़ ऑफ द इनर्शिया वदा दो उम्र डिस्प्लेसमेंट पे बल तरफ पानी कई और ए डैश तमजी ए डैश से चलो वरसीगी तो बता से कि बिया रिस्टोरिंग फोर्स अमल के राशि बिया बे ए डैश ना ओ तरा वाली च ओ तराशी द मीन पोजीशन तरा ले इक्विलिब्रियम तरा ले बिया बनी सारी की इनर्शिया का वजह बिया डिस्प्लेसमेंट कवर कई और बे बल साइड वाली बा एक एक्सट्रीम तजी और दाशान त हर टीम चिकम दे ना बखपल दा मोशन चिकम दे दा जारी साथी को फरज कदा जम सरा आइडियल स्प्रिंग मास अटैच सिस्टम मोशन में राजू में थोड़ी तरह कने चीज पर दी जब बॉडी पर ओ वाली मौजूद हुई और बता माने मा फोर्स एफ ए यानी कि अप्लाइड फोर्स वाला का पता कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल x पैदाशी कुछ अर्थ जब लिमिट के दर लेग फोर्स वाले को मा स्प्रिंग बलग हो गजीगी x बलग पैदाशी कुछ अर्थ जब फोर्स ज्यादा वाले को मा नो स्प्रिंग बड़े हो गजीगी और पता कि बच्चे कम दे x ज्यादा पैदाशी मतलब दार को स्प्रिंग जलग जोर को मानो x पर कम भी कुछ ज्यादा जोर को ने x बड़े पैदा की गई दिनम ज्यादा फोर्स लगो दुमर बड़े x पैदा की गई दे मतलब दारे जो स्प्रिंग की कम x पैदा की गई कम डिस्प्लेसमेंट पैदा की गई
صحیح ده دا به زما د اپلایډ فورس سره ډایرکټلی پروپورشنل او یو شانته بالکل ډایرکشن هم سیم وي زه فورس هم دسه لګو او سپرینګ غځيږي هم دسه په دې وجه موږ وایو چې F applied is directly proportional to X. F applied proportionality چې موږ لري کوو یو is equal to sign لګو یو به زموږ سره تکي دې کې ته موږ سپرینګ کانستانټ وایو صحیح ده دا سپرینګ په نیچر باندې ډیپند کوي چې سخت سپرینګ دی یا نرم سپرینګ دی نو او X به as it is ولګو دې ته موږ هوکس لا وایو د اپلایډ فورس لپاره ته موږ هوکس لا وایو هوکس لا چې کوم دی دا په سپرینګانو باندې اپلای کیږي او دا تعلق ساتي د اپلایډ فورس او سپرینګ کې غځیدلو سره دې ته موږ هوکس لا وایو X په سپرینګ کې ډیسپلیسمنت دی کې کانستانټ دی چې نیچر اف سپرینګ سره تعلق ساتي او F چې کوم دا زموږ سره اپلایډ فورس دی دا هوکس لا چې کوم دی زموږ سره معمولی کې د چا لپاره د اپلایډ فورس لپاره دا په هوکس لا چې کوم دی د اپلایډ فورس لپاره نو دا په هوکس لا زوس لیکم فار ریسټورینګ فورس ځکه چې دا کلمه د دې ځنه اون ا تر واستلو چا د وجه نه راځي د اپلایډ د وجه نه راځي او زره خبره په سپرینګ کې زموږ سره غزیدل را پیدا شي اوس په پوینټ A باندې دا موجود دی دا اوس واپس زور کوي به تا لہذا په دې کې یو بل قوت دی چې هغه موږ څه وایو ریسټورینګ فورس ورته وایو لہذا د ریسټورینګ فورس لپاره کو تاسو لیکم چې څومره ما اپلایډ فورس لګولې اقومره به ریسټورینګ فورس وي صحیح ده یعنی چې څومره اپلایډ فورس لګیدلې دومره به زما سره ریسټورینګ فورس وي خو دوه ډایرکشن به زما سره څه اپوزیټ وي مطلب دا دی کو چرته یو سپرینګ والا ما دې ځپسې وټړم او د تماسي سره کاږم نو زما اپلایډ فورس به رائټ سایډ ته خو هغه سپرینګ به واپس زور زموږ لیفټ سایډ ته کوي صحیح ده مین پوزیشن نه اوی به اپلایډ لګي او ټورډز د مین پوزیشن بستا سره ریسټورینګ وي څومره چې د سپرینګ ډیر غځولې دومره به سپرینګ ډیر زور کوي مینز څومره ته اپلایډ فورس ډیر لګولې دومره به ریسټورینګ فورس زیات وي څومره د اپلایډ فورس نورم زیات کو ریسټورینګ به نورم زیات وي خو ګوره په لیمټ کې دننه صحیح ده نو دا شانته د اپلایډ فورس په ځای باندې ایگزیکټلی د میګنیټیوډ له سره ریسټورینګ فورس هم لګولې شم خو منفي ساين مطلب بدای چې د ډایرکشن هغه ته اپوزیټ وي او کې X by Z is ولیکم دې مطلب دا دی چې اپلایډ فورس لپاره او د ریسټورینګ فورس لپاره هوکس لا بالکل میګنیټیوډ وای سیم دا خو ډایرکشن به یو بل ته بالکل سوي اپوزیټ وي اوس دا ماینس ساين په میتھمیټکس کې ایکویشن دی تر تم ریشم وګورئ F restoring is equal to minus X kx نو دا زما سره هوکس لای د ریسټورینګ فورس لپاره اکچولی هوکس لازم سره دا ده صحیح ده او دا د اپلایډ فورس لپاره ده دا د ریسټورینګ فورس لپاره ده دا له ما د ایکویشن 1 نام ورکړه کلیر اوس چې کوم دی فرام نیوټن سیکنډ لا نیوټن سیکنډ لا دا خبره کوي چې فزیکل ډو ایم کو چرته دی او باډي ماس ام وی په باندې فورس اف ولګي په دغه کې اکسلریشن ا پیدا کیږي اکسلریشن مطلب دا وکړه تیزی کې په وسلو کیږي راځو موږ په سپرینګ ماس سیستم باندې دا لا څنګه اپلای کیږي صحیح ده نو سمپل خبره ده د دې ځنه چې تر راځو اپلایډ فورس بهرحال چې زیات تر موږ ذکر کوو موږ عموما د ریسټورینګ فورس کو د اپلایډ نما ذکر سٹارټ واغستو چې دا موږ ډېر په اسانۍ سره اوله کې سمجھ راځي چې اوله کې سپرینګ ډسټرب کول اپلایډ فورس غواړي اوس کو دا باډي چې ما سره په دې باندې موجود ده نو په دې کې ریسټورینګ فورس ده په تزورم کوي اوس کو فرض کړه سپرینګ ما راخلې ده دا ریسټورینګ فورس په باندې عمل کوي او به تزور کوي اوس کو دا سپرینګ زپریدم نو دا په دې کې نه به سلوي ورو به تیزیږي د مین پوزیشن نه به تیز پاشي بیا به سلو کیږي بیا به ودرېږي بیا به ورو تیزیږي بیا به د مین پوزیشن نه تیز پاشي بیا به ورو سلو کیږي بیا به سلو شي دا شانته د سپرینګ اٹیچ سیستم چې کوم دی یا شانته اپ ډاون واله دا مین پوزیشن ته د سپرینګ ماده سره راخلو صحیح ده او زه پریدم د دې نه به سلوي بیا به تیزیږي تیز باندې مین پوزیشن نه بیا به سلو کیږي بیا به ودرېږي مطلب دا دی چې د سپرینګ ماس سیستم چې کوم دا ماس دی دا به کله سلو کیږي کله به تیزیږي او د ماس هم شته د ماس د بلاک سم ماس هم شته او دا کله تیزیږي او سلو کیږي اکسلریشن هم شته او په دا باندې ریسټورینګ فورس هم عمل کوي درې وړاندې چې په سپرینګ ماس سیستم کې شته اټ مینز د نیوټن سیکنډ لا چې کوم کې دا درې څه شامل دي دا ز په دې سپرینګ ماس سیستم باندې اپلای کولای شم مطلب مولي کل F is equal to ma دا ایکویشن 1 شو او دا ایکویشن 2 شو دوه ایکویشن زموږ سره مخه تراله یو ما هوکس لا د ریسټورینګ فورس لپاره الریډي هغه مونږه لیکلې ولګه مخ کې زی بیا لیکم فیر فارم کې F restoring is equal to minus kx دا ایکویشن 1 نامه ما ورکړې و او بیا ما د نیوټن سیکنډ لا نه ویل چې د نیوټن سیکنډ لا هم چې کوم د ایکوال اپلای کیږي ځکه چې د بلاک ماس هم شته بلاک تیز او سلو کیږي د موشن دوران کې اکسلریشن هم شته او په د باندې هر یو ایکستریم باندې چې کوم د ریسټورینګ فورس هم په د باندې عمل کوي صحیح ده په د باندې ریسټورینګ فورس په هر ځای کې عمل کوي سیوای د ایکویلیبریم پوزیشن نه لہذا په د باندې نیوټن سیکنډ لا اپلای کیږي دا دوه ایکویشن what equation 2 نام ورکړه دا دوه اوس چې کوم د څه کومه کمپیر کومه دا دوه ایکویشن کې اوسه کمپیر کومه نو لیفت الریډي کمپیر دي زه رائټ کمپیر کوم صحیح ده نو equation 1 او equation 2 چې کمپیر کوم لیفت الریډي فورس دی نو رائټ سایډ به زه کمپیر کوم رائټ سایډ د equation زما سره د ma
او د بل ایکویشن رائټ سایډ ما سره دی ماینس کې x صحیح ده. دا طرف هم په m باندې ډیوایډ کوم او دا هم په m ډیوایډ کوم چې زما سره د سمپل هارمونیک موشن کوم ډیفینیشن دی دا سیټ کول لپاره لیفت سایډ ته a پکار دی چې a ځان لکم دا زه په m باندې ډیوایډ کوم دلته به m ختم شي a به ځان لپاره شي دلته به شي زما سره ماینس کې x او ډیوایډ بای m. خو زه وګورم ټول موشن دوران کې د بلاک چې کوم ماس دی هغه کانسټنټ وي ځکه چې بلاک وړو کې غټیږي نو سپرینګ هم کوته نه بدلې نو سپرینګ هم زمون سره کانسټنټ وي دا دوه کانسټنټ دي او x کله زیات وي کله کم وي نو زه کوشش کوم چې x ته ځان لکم او کانسټنټ چې کوم دی یو ځای ولیکم او دا ماینس موږ عموما چې کوم دی دا ډیسپلیسمنت سره لګو نو دا هم زه تر اول د سره به یوز کوم نو زما سره به د ایکویشن دا شکل جوړ شي. اوس کو زه وګورم k کانسټنټ ډیوایډ بای ماس کانسټنټ ډیوایډ بای کانسټنټ نو زه یو کانسټنټ راوالم نو زما سره وشي a is equal to دې دوه نمبر راشي کانسټنټ او دا راشي ماینس x اوس is equal to a constant دا به پروپورشنالټی کې ځم کوم صحیح ده a په خپل ځای باندې شي او ماینس x په خپل ځای شي دا ایکویشن زه د لیکل شم کنه چې a به z از ولیکم صحیح ده is equal to the constant په ځای باندې موږ ټول عمر له پروپورشنل لیکو نو دا پروپورشنل شو او ماینس x په خپل ځای باندې نو a پروپورشنل ماینس x چې کوم د سمپل هارمونیک موشن میتھمیټیکل ډیفینیشن هغه ما ډیرائیو کو روی ویستو د چانا د स्प्रिंग मास अटैच सिस्टम چې کوم موشن دا غینا तो इससे हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि स्प्रिंग मास अटैच सिस्टम एग्जीक्यूट सिंपल हार्मोनिक मोशन. थैंक यू स्टूडेंट्स फॉर वाचिंग. दिन बाद इंशाल्लाह जो द सिंपल पेंडुलम چې کوم लेक्चर دی आगा او شوکو بچای دا سمپل هارمونیک موشن ایگزیکیوټ کوي کنه ایگزیکیوټ کوي دا غیر لپاره ان شاء الله زموږ سره ټچ اوسئ د شاسب اکیډمي سره په فیسبوک پیج او یوټیوب چینل باندې موږ سپورټ کوي ان شاء الله موږ تاسو لپاره روزانه دغه شانته ویډیوز په پښتو ژبه کې راوړو ځکه چې زیات تر سټوډنټان کلم چې کوم دی کلاس منګورو موږ سټوډنټان سایکالوجي پیژنو چې زموږ پښتانه چې کوم دی دا زیات تر د اردو نه انګلیش خو پرې دا ډېر زیات الرجیک وي لرنینګ نه کوي نو موږ کوشش کوو چې دا غوي د مرزي مطابق دا غوي د چایس مطابق چې کوم دی پښتو ژبه کې ساينس چې کوم ویډیوز دي کوم لیکچرز دي د سپیشلی د فزکس فلحال دا موږ اپلوډ کوو روزانه لہذا مختلف مرګرو سره شیر هم کوي لایک او سبسکرایب هم کوي. Thank you for supporting and watching.